شابي اها شاكونا تسكننا برابر كنا بيسي بلور كنا من غصب لا تشاس كاس فبكي راولي رودريغو بكاسا تعرفين سيف كراولي شاء How was it? Da shabir de taba sawai de paguna se. Smile. دا اسماعیل لخا کار مار ټک نه کوي یو وعده کړی وای اوس یو بل کومه وای بشي د چا پلارې ده بیا به سپاکې بیا به سپاکې وکړو دا سبدر ده د واښو پنډې راغستې دا زموږ نوي کور ته چې هغه لاړ تللې ده میټر دی دا اسرا راکا دی نیس پرور ماسین دا دا بازی راکا دی ڈاگا نا آوائی ساورو پی گر دی راگر دی دا دی بول که پیپسی بوتو دی ڈاکی دا شاکت مخ کنی نیسلی ویدا دا پیواز بڑا موی منگ چو وارون ویدا با منگ آئی پیواز بوی راڑا لوی